نوی کور نوی جواند ده بی بی سی رادیوی دراما. امید ناروغ و پلار یار شو چې هغه ډاکټر ته یوسی. خو جاندار ډاکټر ته وویل چې لورې زرغونه هم د امید په شان ناروغه ده او هغې ته د هم نسخه ولیکي. ډاکټر خبره ونه منله ځکه د هر انسان ناروغي سره بېله وي. ناروغ باید ډاکټر معاینه کړي، ناروغي یې تشخیص او بیا ورته نسخه ولیکي. خواخوا ګلمکۍ د فاطمې کره ورغلې ده. دا چې څه سره وایي په ډرامه کې اورو. گلمکی خوری هر کلا راشی ام داسی کلا کلا رازه لک با دزر خواله سر وکو. خدای دی خیر در کی کور دی آباد. تا صبر چیز زرغونی تا ورغک کم چنک چای دم کی. نه نه پریگدهی. نه ولی پریگدم. زرغونی و زرغونی ترور تا دیا و چای نکا چای تایار که حالا لوری لک زر کبا. فاطمی تو خو ما تا غوگو نیسا، زی چای نسکم. وی، ولی نسکی، نا چای سکلو پراتا کلا مجلس کی گی. مجلس با بیا بلا و رزو کرو، اس می داد خیاتی ماشین در تراور، بیر دازم. دا سی زر بده نراور خوری، زمان نده پکر، اخپل کار بده پا بیغم از رب ریخلاس کرده وی، بیا بده راوره و. خدای دی خیر در کی، همه او بلا لچم دانه نراورم. نکالی دی پریو گندل؟ گورا زما ماشین ډیر تیز کار کوي و دلید کنه. هو ډیر ښه ماشین دی، کالی مې پرې وګنډل، کار مې خلاص شو. خو به دې ښکاري ولې خیر خو به وي. څه وکړم درته ویلی یم نشم، شرمیږم. کاشکې مې ستا امانت بیرته هماغسې درته سپارلی وای. څه پوه نه شوم، خو ماشین دې وړی و بیرته دې راوړ، په دې کې نو د خپګان خبره له کومه شوه؟ راوړی مې دی، خو لاس ته یې مات شو. ته یو ځلې وګوره، دا پوښې ځینې لرې که په خپله به درته معلوم شي. وی خورې دومره خبره نه ده، دا خبرې خو پکې راځي. سخته درنه شرمیږم، نه پوهیږم چې په کومو سترګو درته وګورم. کاشکې خو داسې نه وای شوی. هیڅ خبره نه ده، یو لاس ته یې مات شوی، بیرته به جوړ شي، اندېښنه ورته مه کوه. ودې نه ویل چې څنګه درنه مات شو؟ یو جوړ کالی مې ګنډل، ورته بیړه مې وه، خو زینب نه پرېښودم، راته یې ژړل. ښه زینب مات کړ؟ نه خورې، زینب نو کله د ماشین لاس ته یې ماتولی شي، غفار مات کړ. څه شی غفار؟ نو هغه ولې مات کړ؟ په همدې وخت کې هغه له دوکانه راغی او چې زینب یې په ژړا ولیده، په غوسه شو او د ماشین لاس ته یې په لغته ووهه. وی دا خو یې عجیب کار کړی، نو ماشین څه ګناه کړې وه چې په لغته یې ووهه؟ ما ته په غوسه شو، ویل چې زینب درته ژاړي خو ته جامې ګنډې او خپلې لور ته دې پام نه دی. ما خو زینب غلې کوله، آخر لور مې ده، همداسې ژړا کې مې خو نه پرېښوده. داسې خاوندانو ته خو د خدای د نیکۍ هدایت وکړي. ته باور وکړه چې زه تر تا ډېره خوابدې شوم،
دا اوس چې راتلمم ایران وم چې تا ته به څه ووایم. تا ښه را سره وکړل، خو ما په بدل کې مات ماشین درته راوړ. دې خبرو ته اړتیا نشته، ته لکه زما سکنۍ خور داسې یې، ټول ماشین دې تر تا ځار شي. پوهیږم، خدای پاک لوی زړه درکړی. خفه په دې شوم چې غفار باید داسې کار نه وای کړی. سړی چې له خپلې مېرمنې سره داسې کار کوي او ماشین په لغته وهي، زما په نظر ښه نه ښکاري. دا پیسې واخله، جانداد به د ولسوالۍ له بازاره بل لاستی درته راوړي، هغه خو په دې شیانو ښه پوهیږي. وی نه نه خورې، پیسې نه اخلم، ماشین به جوړ شي، دومره خبره نه ده، تا مورته چرت مه خرابوه. لکه چې لال بازې نه اوري. دادی درغلم، لږ صبر کوه. څوک یې؟ مجید یم، مجید. اوهو مجید، ستړی مشې، څنګه یې؟ ښه یې؟ ته ستړی مشې، شکر. ته څنګه یې؟ په کور کې دې خیرت دی؟ د خدای فضل دی. راځه دننه چای به وڅکو. تر چای دې زار شم، د چای د پاره نه یم راغلی، کور دې ودان. نو بیا څنګه راغلی؟ لال بازا بخنه غواړم، زه یو وار مخکې راغلی وم، ستا دروازه مې ټکولې وه، خو دا ځل کومه دعوه نه لرم، د یوې خبرې لپاره راغلی یم. خدای دې خیر کړي چې دا ځل بلا کومه خبره وي. خبره خو داسې ده چې ته د شمس له کارونو نه خبر یې او که نه؟ ولې شمس څه کړي دي؟ دا ځل خو به یې په رښتیا له مجیب سره جنګ نه وي کړی، یا خو به یې لاس نه وي ورمات کړی. نه، هغه خبره پرېږده. مطلب مې دا دی چې ستا زوی شمس د شپې په میلو ګرځي او د ورځې له مکتبه تښتي. څه دا څه وایې؟ چا ویل چې شمس د شپې په میلو ګرځي؟ خفه کېږه مه، زه د همدې خبرې لپاره راغلی یم. موږ او تاسې یو په بل باندې حق لرو چې د خپلو اولادونو په خرابو کارونو یو بل خبر کړو. تا ته دې خدای خیر درکړي. خدا دې له چا واورېدل؟ چا خبر کړی چې شمس د ورځې له مکتبه تښتي او د شپې په میلو ګرځي؟ له ډېرو خلکو مې واورېدل. ګل خان هم راته وویل او مجیب هم. مجیب ستا زوی؟ او زه په خپله په هغې باندې خبر نه وم. دوې شپې د ماما د کور په پلمه له کوره وتلی و او موږ ته یې دروغ ویلي وه چې شپه د ماما کره کوم. نو بیا چیرې وه؟ د ماما کره شپه نه وه کړې؟ نه، له شم سره د شپې پټ د چا واده ته تللی و، ټوله شپه یې هلته تېره کړې وه. دا خو عجیبه خبره ده، ما ته خو داسې ګډه وډه کیسه ښکاري. ګډه وډه کیسه نه ده، وایي منه مجیب په خپله خوله اقرار وکړو. تا خو یې ډېرو خرابو کارونو ته لاس اچولی. موږ هم ناوخته پرې خبر شو. بله خبره دا ده چې له مکتب نه هم څو وارې تښتېدلي دي. یاره اوس راته معلومیږي چې شمس به په رښتیا هم داسې کار کړی وي، ځکه څو ځله پرې پوه شوم کارونه یې سم نه راته ښکارېدل. ما ویل خامخا کومه خبره شته، خو وروسته مې سر پرې ونه ګرځاوه. همدا بېغوري کار خرابوي، باید سر دې پرې ګرځولی وی. تیر ایر کړه، دا وایه چې اوس به څه ورسره کوو؟ زه او ته دواړه په دې غم اخته یو. یوه چاره خو یې باید وشي. همدا خبره ده، اوس له اوبه تر وخت نه دي تېري، که یې مخه ونیسو بېرته به سمې لارې ته راشي. در سره منم، که همداسې خپل سر یې پرېږدو بیا نو خدای خبر چې څنګه خلک به ځنې جوړ شي. بالکل. او لرې نه ده چې په همداسې میلو او مجلسونو کې په نشو روږدې شي. زه یې ژوندی مثال یم، ښه مې یاد دي چې زه د همداسې بې ځایه ګرځېدا په خاطر نشه یي شوم. د خدای فضل در باندې وشو چې بېرته دې نشه پرېښوده او سم سړی شوې. زه دې ته حیران یم چې پخپله مې دا تجربه کړې وه، خو بیا هم په خپل زوی باندې پوه نه شوم او ومې نه څاره چې څه کوي او له چا سره ګرځي. یاره مجیده، ډېر لوی احسان دې راباندې وکړ چې راغلی او خبر دې کړم. که نه خدای خبر چې شمس به په کومو لارو سر و. خو اوس که خدای کول اصلاح کوم. آها جاندار استاد، چیرته روانې دل؟ ګل خان ستړی مشي، دغه درملتون ته ځم. دا وایه چې ته څنګه د ولسوالۍ بازار ته راغلی یې؟ څه نه ستړی کېدل، ځم د یو کار لپاره راتلل. په درملتون کې څه کول؟ ته ناروغ یدل او که کوم بل څوک؟ نه، زه نه یم ناروغ، خو کاشکې چې په ځای زه ناروغ وای. خدای دې خیر بېښول، داسې ولې ویل؟
امید می کلینیک ته راوړی، اوس دوا ورته اخلم. یوازې امید نه ده، لور مې په کور کې ناروغه پرته ده. خیر، چرت نه خراباوله، خدای به دواره ښه کول. اوکی امین. اوکی، تا ویل چې لور مې ناروغه او هغه په کور کې، یعنی هغه ډاکټر ته نه راوستل. از ما مطلب دا چې ناروغي خو یې ډېره نه سختېدل چې په کور کې پاتې کېدل او ډاکټر ته نه راتلله. او زرغونه لور مې نه ده راوستې، همدا چې امید مې راوستې همدا بس ده. دا څه ویل؟ ولې دواړه ډاکټر ته نه راوستل؟ اړتیا یې نه وه چې دواړه راولم. زرغونه هم همداسې ناروغه ده لکه امید چې ده، د دواړو ناروغي یوه ده. اوکې، زه ستا په خبر پوهېدل، ځکه خدا خبر کول چې ولې هغه هم ډاکټر ته نه راوستل. نه یې پوه شوې، هوښیار سړی ګلخانه، خو بیا هم زما په خبره پوه نه شوې. ولې نه پوهېدل؟ زه ستا په خبره ډېر ښه پوهېدل. اوکی، زما مطلب دا دی چې د امید دوا زرغونې ته هم ورکوم. ډاکټر چې کومه نسخه راته لیکلې ده، هغه درمل به لږ ډېر واخلم او دواړه به پرې روغ شي. څه شی؟ یعنی د امید درمل زرغونې ته هم ورکول؟ ستا مطلب هم داسې؟ هو، زما مطلب بالکل هم دا دی. اوس مې په خبره سم پوه شوې. خب، زه ویل چې ته دا کار نکول، دا ډېر خطرناک. په خپل سر درمل خوړل نورې ناروغۍ پیدا کول. اوکی، خپل سر خو یې نه ورکوم. معلومداره خبره ده چې د امید او زرغونې دواړو ناروغۍ سره یوه ده، دلته نو خطر له کومه شي. خطر خو مخا پېښېدل، که زما منل دا کار نکول پلیز. یار ګلخانه، تم ډېر جارېږي په هر شي کې، دومره خبرې راباسي چې سړی ورته حیران پاتې شي. زه دا خبرې ځکه کول چې له ناروغۍ سره ټوکې نه کول. دا به د ډاکټر له معایناتو وروسته معلومېدل چې رښتیا هم امید او زرغونه په یوه ناروغۍ اخته کېدل که نه. په یوه ناروغۍ اخته شوي دي، زه پرې پوهېږم. ته څنګه پوهېدل؟ ته خو ډاکټر نه؟ که ته ځان ډاکټر بلل، بیا نو ولې خپل زوی کلینیک ته راوستل؟ خو په خپله به دې معاینه کول. زه ډاکټر نه یم، خو دومره پوهېږم چې امید هم له زرغونې نه ناروغ شوی. دا ناروغي له هغې نه ورغلې ده. خب، زه داسې ګمان نه کوم. زما ومنه چې همداسې ده ګلخانه. خبره دا ده چې دواړو ته همدا درمل ورکم، که خدای کول دواړه به ورسره روغ شي. اوکې، مگر که د امید او زرغونې ناروغي جلا جلا، بیا نو دا درمل ستا لور ته ډېر تاوان کول. اوس لا پرې فکر کول. هغه نجلۍ ده، هېڅ تاوان هم نه ورته کوي. نو ته باید دا خبره نه کول. کومه خبره؟ دا خو ډېره غلطه خبره. ها وایم، تو خو مې پوه کړه چې کومه خبره. درملتون ته روان یم، ناوخته کېږي راباندې. دا خبره چې په زوی باندې خواب ډول، خو د لور په کیسه کې نه کېدل. دا خو د زوی او لور ترمنځ توپیر کول. که زرغونه لور دې خبرېدل، په هغې خوراکۍ بیا ډېر بد تاثیر کول. اوکی، نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما. مجید دلالباز کور ته ورغی او ورته یې وویل چې آیا د خپل زوی شمس نه خبر دی چې د بیلارو ملګرو سره ګرځي او له ښوونځي نه تیښته کوي. دلالباز د دې خبرې په اورېدو سخت حیران شو. مجید ورته وویل چې د ده زوی مجیب هم له شمس سره ګرځي او دوه ځلې په دې بانه چې شپه د ماما کره تیروي له ملګرو سره په میلو چرچو تللی و. اوس په ډرامه کې اورو چې د جانداد کره څه تیریږي. Thank you.
فاطمی، واسکټ می راوړل چې دکان ته ځم. بخیر. واسکټ دې خیرن دی جان دادا، نن بې واسکټه لاړ شه، دا به درته ومینځم. غم یې مه کوه، دومره خیرن نه دی، راوړه چې وای غوندم. څو ځلې مې درته وویل چې ځان ته یو بل واسکټ جوړ کړه، چې یو خیرنېږي بل به اغوندې. یو خو ستا ډېر زده دي فاطمې، همدومره ګټم چې ایله د کور بس شي، واسکټونه پکې نه کېږي. ښه نو زه لاړم، که څه په کار وي راته یې وایه چې ماښام یې له ځانه سره راوړم. شکر دی د کور سودا ټوله پوره ده، خو که شنه ترکاري دې له ځانه سره راواخیسته ښه به وي. سمه ده، شنه ترکاري به له ځانه سره راواخلم. دا وایه چې ستا خو به څه نه وي په کار؟ یو څه مې په کار دي، خو چې هر کله در سره پیسې پیدا شوې بیا به یې درته ووایم. څه شی دي په کار دي؟ ته خو یې راته ووایه. اول ته راته ووایه چې پیسې در سره شته او که نه. نن کیدای شي څو کسان ګنډولو جامو پسې راشي او پیسې مې لاسته راشي. د ماشین لاسته یې مو خراب شوی، که وخت پیدا کړ نو لاسته یې ورته راوړه. د ماشین لاسته یې څنګه خراب شوی؟ هغه خو تر بلې ورځې روغ جوړو که نه. ډېر وخت یې وشو، خرابېږي به نو. سل ځله مې درته ویلي چې ډېر احتیاط ورسره کوه، له هر څه سره چې بې احتیاطي وشي خرابېږي. ما ورسره بې احتیاطي نه ده کړې. نو چې بې احتیاطي دې ورسره نه ده کړې، بیا څنګه داسې ناڅاپي د ماشین لاستی خراب شو؟ له ما نه دی خراب شوی. نو چې له تا نه دی خراب شوی، بیا له چا خراب شوی؟ زه خو ستا له ماشین سره کار نه لرم. ماشین رانه ګلمکۍ وړی و. تا ته ما نه ویلي چې هېڅ چا ته به ماشین نه ورکوي، چې زما نه مني همدا به دې حال وي. ما ورته ماشین نه ورکاوه، خو ډېر ټینګار یې وکړ، ځکه مجبوره شوم چې ور یې کړم. ګلمکۍ خو خیاطه ده، ولې په خپل ماشین د خلکو جامې نه ګنډي چې زموږ ماشین یې وړ او خرابوه یې؟ ګلمکۍ هم ملامته نه ده. څنګه ملامته نه ده؟ روغ ماشین دې ورکړی او خراب یې درته راوړی. ګلمکۍ راته وویل چې غفار په غوسه و، ماشین په لغته وواهه او لاسته یې خراب شو. بس هر څه چې شوي له هغې سره زموږ کار نشته، د ماشین د لاسې تاوان ترې واخله. جان دادا، ګلمکۍ راته تاوان راکاوه خو ما ترې وانخیست. ولې دې ترې وانخیسته نو؟ زړه مې پرې وسوځېده، ځکه مې تاوان ترې وانخیست، او د هغې هم زړه نه و چې زموږ ماشین دې خراب کړي. د خلکو پر ځای ولې په خپل ځان زړه نه سېزي؟ له ځان نه دې د خان لور جوړه کړې، چې هغې درته تاوان درکوو باید اخیستی دې وایي. زرغونه ور ولېږه او د ماشین د لاسې تاوان ترې واخله. اوس مې د تاوان له اخیستلو انکار کړی دی، بده ده چې بیرته یې ترې وغواړم. هېڅ بده نه ده، خلک له پردي امانت سره پام کوي. خو درته مې وویل چې د هغې هم زړه نه و چې زموږ ماشین دې خراب کړي. اوس نو خراب ماشین ته ناسته اوسه، زه درته نه جوړوم او نور ته لاس یې راوړم. چې دا ناظر اوس چېرته ورک شو؟ هسې نه چې زه د دوکان دروازه خلاصه کړم او موږکان په خیس پکې کې. رحیم داده نامراده، تا ته دې ویل شي زه را ورسېدم له خیره سره. دا داسې که نو اوس چې لاړ شې کله به راځې؟ زما دې په انتظار انتظار زړه خوړین کو. لرې دې له مخې غم مې درته وخوړ، له خیره سره ته اوس فقط د موږکانو د مرګ سیل کوه. ګواکې اصلي دوا دې راوړې او که نه اوس نه چې کار ورنکي. رحیم داده نامراده، تا ته دې ویل شي داسې دوا مې راوړې چې فقط بوی په موږکانو ولګېږي، نو زه کدن به شروع شي. چې په خپلو سترګو د موږکانو مرګ ونه ګورم که نه، تر هغې مې ستا په خبره باور نه شي. لرې دې له مخې د سرور خان ګودام کې مې موږکانو ته همدا دوا اچولې وه، د موږکانو ټول نسل یې ورک. زه خو وایم چې همدا د موږکانو دارو تا خوړلي وي او زه په ویښ شوی وم، نو ګواکې زما په زړه یخ شوی وم. تا ته دې ویل چې رحیم دادې له غوسو نه تېر شه، زر د دوکان دروازه خلاصه کړه چې موږکانو ته دوا واچوم. ناظرګیا، له موږکانو سره بیا وروسته ګورو. تا ول د روغنۍ ډوډۍ راوړه چې نو چې جان یې کورته. رحیم داده نسپلسه، که دا ډوډۍ دې وخوړله نو له خیره سره د موږکانو پر ځای به تا هدیرې ته وړو. داده چې که نو ډوډۍ باندې خو څوک نه مړ کېږي. مغزه دې کار نه کوي که نه؟ تا ته دې ویل شي رحیم داده، په دې ډوډۍ مې د موږکانو دوا وهلې ده،
چې دکان کې ورته کیږدو. ګواکې اوس مې ومنل چې ماغزه دې کار کوي. ژر دروازه خلاصه کړه، خیره سره راله. دا به شکل غرق شو نظره، تباه و برباد شو. خوله دې په خیر خلاصه ورې امدادیه. تا ته دې ویل شي څه شوي؟ لکه چې موږکان وتښتېدل. ګواکې سترګې دې کار نه کوي. موږکان هر څه خوړل، یو سیم نه دې پرېښي. الله، دا خو رښتیا غرق شو له خیره سره. تا ته دې ویل شي اوس به څه کوو؟ دا ته چې کړنو دا هر څه ستا له لاسه وشو. لرې دې له مخې دا به زموږ په نصیب کې لیکل شوي وو. ته اوس ماما ملامتوه، له خیره سره. ته صبر چې زه وګورم. موږکانو لکه چې فقط پاپړ ماپړ خوړلي، ورخطا کېږم. ګواتاسې چټي ځان مو خوشحاله وه، یو شیم روغ نه دی پرېښی. الله، دا د خدای غر کې صابون یم خوړلی. تا ته دې ویل شي لکه چې د غفار ازار ووهلو. چې خپل تاوان درنه ونخلم، ګواکې تر هغې دې نه پرېږدم. تا موږکان نه وی را وړي، اوس به مو ولې دالوې؟ لرې دې له مخې، ما خو تا ته اول نه ویلي وو چې ګټه به هم سره شریکوي او تاوان هم. اوس له خیر سره د جنګ پر ځای باید د نورې سودا راوړلو لپاره د پیسو غم وخورو. تا خو زه د پولۍ ټک ته کېنولم. څه پیسې مې چې جمع کړې وې هغه ټولې رانه لاړې. زه خدای وبالم دا د چکنو ما بهر له تا سره شریک کار نه وې شوړو کړې. تا ته دې ورشي له ما سره هم سانځ دپلې نشته. اوس به نور سودا په څه شي دکان ته راوړو. خدای دې وکړي چې خواري مې هسې لاړه نه شي. په دې لیمڅې مې ډېر ځان ستړی کړی. کاش چې په ښه بیه خرڅ شي. غوټۍ، تا ته ما نه وویلي چې بیا دې د لیمڅو په جوړولو ونه ګورم؟ نو څه شی وکړم؟ له هسې ناستې خو اوس نه جوړېږي. د لیمڅې جوړولو بې ځایه فکرونو نه هم خلاصه یم. ایا یوه روپۍ نیمه به مې ملاسته راشي؟ زه به تا ته اوس دا لیمڅې جوړول وښیم. دا څه کوې لال بازا؟ د دې په جوړولو مې ډېره خواري کړې، خرابه به یې کړې. خوله دې بنده کړه، ته هېڅ په خبره نه پوهېږې. تا ته زما خبره ټوکه ښکارېده. ما درته ویلي وه چې نور به لیمڅې نه جوړوې. ما خو کوم غلط کار نه دی کړی چې ته راته داسې په غوسه یې. غلط کار نور څنګه وي؟ چې زه درته کومه خبره کوم هغه نه منې. ستا کومه خبره مې نه ده منلې. که زما خبره دې منلی نو تا به د لیمڅې په جوړولو شروع نه کوله. لاسې ناستې خو ښه ده چې لیمڅې جوړ کړم. ما درته ویلي وه چې بیا دې د لیمڅې په جوړولو ونه ګورم. ته په رضا پوه نه شوې. اوس دې د لیمڅې سیل کوه چې اور پسې نه کړم. داسې ته نه پوهېږې. لال بازا، خیر دې داسې مه کوه، زما ټوله خوري به په اوبو لاغو شي. تا ځل خو مې درته لیمڅې ته اور پورې کړ. که بیا مې د لیمڅې په جوړولو ولیدې نو تا به په اور پسې کړم. نو چې لیمڅې جوړ نه کړم خپل ضرورتونه پسې شي پوره کړمه. لو لږې به نه مړه کېږې. هېڅ ضرورت نشته چې د لیمڅیو په جوړولو راته د کور ضرورتونه پوره کړې. د کور ضرورتونه پوره کول خو زما مسؤلیت دی. له تا نه خو چې پیسې وغواړم نه یې راکوې. له مجبوریته لیمڅې جوړوم چې تا ته له لاس نیولو خلاصه یم. ژبه دې ډېره اوږده شوې ده غوټۍ. ښه به درته همدا وي چې نور دلیلونه ونه وایې او خوله دې بنده کړې. ګینې ښه به درته نه وي. خیر دې لال بازا، لیمڅه سوځي، لږ کارې پاتې دی. پرېږده چې وسوځي. که دې رادې خوښ کړ نو تیل پرې اچوم او اور ورته کوم. له تا مې د دې کار تمه نه وه لال بازا. د دې په جوړولو مې لاسونه مات شوي وو. ما درباندې غاړه خلاصه کړې وه او بیا یې درته وایم چې هېڅ ضرور نه ده چې د لیمڅو په جوړولو ځان ستړی کړې. نو ما خو دا ټوله خواري د همدې کور لپاره کوله چې له تا سره د کور د لګښت په پوره کولو کې مرسته وکړم. هېڅ ضرورت نشته چې له ما سره مرسته وکړې. او یو ځل مې درته وویل چې د کور د لګښتونو پوره کول زما ذمواري ده، ستا نه ده. هر څه دې چې وکړل خوښې دې ونه کړل لال بازا، یاد یې ساته. ډېر مې ښه وکړل. که بل ځل مې د لیمڅیو په جوړولو ولیدې نو لاسونه در باندې ماتوم.
نو آخر ولی دلیمسای جوړول خو کوم ناسم کار نه دی، او نه ما پرې د کور له کاره ځان ویستی چې ته داسې غوسه یې. نور مې اسا مه را خرابه و غوټۍ، همدومره درته وایم چې بیا د دلیمسایو په جوړولو ونه ګورم بس خلاص. چې لیمسی جوړ نه کړم، زه مې د خپلو اړتیاوو د پوره کولو لپاره پیسې له کومه کړم؟ د څه شي اړتیاوې ښایې؟ نه مې بې جامو پرېښې او نه مې په نهاره ساتلې، هم درته جامې رسي او هم درته خواړه. نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما. غوټۍ د میږو له وړیو په کور کې لیمڅي جوړوله، او خاوند یې لالباز هغه بازار ته د خرڅ لپاره وړل، خو پیسې یې غوټۍ ته نه ورکولې او ټول یې خپله مصرفولې. آخر غوټۍ هڅه وکړه چې د خپل زوی په ملګرتیا لیمڅي خرڅ ته یوسي تر څو وکړی شي چې پیسې یې په خپله ترلاسه کړي، خو لالباز هغه د لیمڅیو له جوړولو نه منع کړه. له بلې خوا ناظر او رحیمداد یو ځای د پردل دوکان ته ورځي، دا چې له هغه نه د څه شي تمه لري په ډراما کې اورو. السلام علیکم پردله، د ولسوالۍ د بازار بلبله. تا ته دې ویل شي ما او رحیمداد اجازه ده چې دکان ته درسو؟ له خیره سره. وعلیکم سلام، په خیرونو په خیرونو. سبا مهربانه هر کله راشئ، ستړي مه شئ. چې تا تاسې دواړه څنګه نن زما غریب خانې ته لار راغله تکړې؟ دا داسې کنو پردل خانه، زموږ خو د ولسوالۍ په بازار کې همدا یو تانډي والا و یاري. لرې دې له مخې، له ما نه پر امداد ډېر ګرانی او له رحیمداد نه په ما، دواړه یو ځای ځکه راغلو چې ستا په دیدن مو د ازلو لږ ټکور شي. خدای مو هر کله راوله صاحب مهربانه، زم ستاسې په لیدو خوشحاله شوم. په دې مې پوهیږئ چې دوکانداري مو څنګه روانه ده، لکه چې وړی مال مو خلاص کړی او نور مال پسې راغلی استئ. های واکې دوکان مو سر وخوړو، خاورې ایرې شو. دا څنګه خبرې کې صاحب مهربانه؟ ابل اورزم دکان جوړ کا او بیا سر وخړ، عجیبه ده. تا ته دی ورچی پردل آشنا، د دکان ټول سودا مو د بوګکانو خوراک شو. لری دل مخی نه صابون پریخای، نه کیک او بسکټ، سچ په مخه ورغلی هغه ټول خوړلی. لا ده شکان فقط دیوالونه او الماری روغی پاتې دي. استاذ نصیب ته به خندا راځي په نوې دکان کې، نو مونږه کان څه بلا غواړي. پکه تا ارت د ناظرین لاس اوس کوم د تل لاس کوم ورځ زده بوګکانو خوراک نشم. سبا مرا بارا پوی نجوم چې ناظر څکړي. دا چې کنه ناظر به تخپل ټوله کې سپ خپل وکي چې څګو لا نه کړی. لری د لمخ پر دلاشنا زمام زړه داسې نه و، خو هغه شاعر اختیا ویلی چې کوهای مکه نه د بل سړی په لار کې چیرې ستابه د کوهی په غاړه لار شي. یارا تاسی اس کی سو کی چی چشی بھی سیبا میرا بانا، زمان مو اندیخ نکڑا.
خبره داسې وه چې له خیره سره د غپاره سره دښمني شروع کړې وه. خلک به یې نه را پرېښودل چې زموږ له دوکانه سودا واخلي. ښه نو بیا بیا مې داسې وکړل چې لرې د له مخې د سرور خان ګودام کې مې موږکان را ونیول. غوښتل مې د غپار په دوکان کې خوشې کړم چې تاواني شي. خو د غپار د دوکان په ځای په خپل دوکان کې خوشې کړل. یاره ناظره ته مجیبه کارونه کوې. په دې کار کې خو سم ملامته یې صاحبه مهربانه، رمداد در باندې ګرم نه دی. تا ته دې ویل شي ټوله ملامتي د رمدادي ده. ما غوښتل موږکان په یو کارتن کې بند کړم او بیا د غپار دوکان ته یوسم، خو رمداد موږکان ورخطا کړل او زموږ دوکان کې خوشې شول. که ته اوس هم خپله ملامتي نه منې داڅکهنو ته چې ملامتي ونه منې ناظریه تر هغې در سره شریکوالي نه کوم. لرې د له مخې رمداده په هر څه کې سره شریک یو، ملامتي مو هم سره شریکه ده او تاوان مو هم سره شریک دی. دا ټوله ملامتي ستا ده، ما پکې در سره مش شریکه وه. اوس دلته زما دوکان کې لباسونو تیر شئ صاحبه مهربانه، دا وایه چې زه څه خدمت وکړم. تا ته دې ویل چې پر دلاس نه موږ راغلي یو چې دوکان ته نوره سودا درنه یوسو. هر کله راشئ زما دوکان هم په خدمت کې دی. دا داسې که نه پردل خانه سودا به درنه یوسو، خو باقي پیسې بیا اوس رانه نه غواړي. صاحبه مهربانه داسې نو کله کېږي، اول به پیسې راوړئ بیا به سودا وړئ. تا ته دې ویل چې پردل خانه سودا مو چې خرڅه کړه په هماغه ورځ به تا ته پیسې راوړو له خیره سره. خفه نشئ، خو ما په پور سودا بنده کړي، هر وخت مو چې پیسې راوړي زه به سودا درته برابره کړم. خیر دی پور د لانډي والا، دا د شکر نو موږ خو د ورکه خلک نه یو، اوس را باندې سخته ورځ راغلې، ته باید راسره مرسته وکړي. ګوره شمسه، داسې کار څوک نه کوي، ډیر خراب کار دی کړی چې موږ ته دې دروغ ویلی دي. پلار دې ښه درته وایي، په داسې کارونو خو دې ټول ژوند خرابیږي. خپل مور او پلار ته څوک دروغ نه وایي. ښکته مه ګوره، سر دې راهسکه او موږ ته غوږ ونیسه. هو په کونج کې داسې غلی ناست یې لکه خدای مکړه چې سا درنه ختلی. سر راپورته کړه او دا خبرې په خلاصو غوږونو واوره. اورم یې، ستا له لاسه مجید ته شرمنده شوم. هغه ویل چې زما زوی مجیب ستا د شمس له لاسه خوږ شوی. د اولادونو په بدو کارونو خو هر مور او پلار شرمنده کیږي. خلک به وایي چې مور او پلار یې همداسې تربیه ورکړې ده. زه مې په خپل کار پښیمانه یم، بیا به داسې نه کوم. ګوره شمسه بچو، هغه متل دی وایي چې بد ګرځي بد به پرځي. څوک چې بې ځایه او په خرابو ځایونو کې ګرځي خامخا به خرابیږي. کاشکې هم دا فکر کړی وای. خرابیدل خو پرېده، په نیشو م روږدي کیږي. د مجی پلار مجید همداسې په نیشو روږدی شوی و، خدای خبر چې له څنګه خلکو سره به ګرځېده، آخر نیشه یې شو. زه خو اوس هم ډارېږم چې هسې نشانس په سګرټو روږدی شوی، له موږ نه بای پټ څه کوي. نه نه سګرټ مې نه دي تکولي. غټۍ ستا خبره بالکل درسره منم، شک یې نشته. خو خدای دې وکړي چې داسې نه یې کړي. څوک چې د شپې له کوره پټ وځي او میلو ته ځي، هغه د سګرټو په څکولو هم بند و خلاص نه وي. خدای خبر چې له موږ نه پټ به یې نور څه څه کارونه کړي وي. داسې مه وایه پلاره، داسې ګمان مرا باندې کوئ، ما یو بد کارم نه دی کړی. سمه ده، موږ به یې ومنو چې کوم خراب کار دې نه دی کړی، خو همدا له کوره پټ وتل او دروغ ویل په خپله بد کار دی. وو تر دروغو بل کوم خراب کار شته؟ زه ته یې خپله راته ووایه. ګوره زویه، ستا په عمر هلکان خپل درسونه وایي، که کله ساتیري او لوبې هم کوي نو په خپل کور او کلي کې یې کوي، نورو ځایونو ته نه پسېځي. داسې پټه خوله ناست دی، ته به وایې چې سا ځینې ختلې ده. ورته غوسه کېږم مه لال بازه. ورته غوسه کېږم نه، ورته حیران یم. پوه شوې شمسه؟ هو مورې. ډېر ښه شو چې پوه شوې. پام چې بیا داسې کار ونه کړې، که خبر شوم بیا به دې خیر نه وي. نه یې کوم، وعده مې ده چې بیا به داسې کارونه نه کوم. کوم چې مې کړي په هغو پښیمانه یم، توبه مې ده. سمه، د زړه له اخلاصه توبه وکاږه. توبه مې ده، په ټول عمر به داسې ځای ته نه ځم چې خراب خلک پکې وي. آفرین، دا خبرې دې په زړه کې در سره وساته، هیر یې نه کړې. نه یې هیروم پلاره.
له دې وروسته داسې کارونه وکړه چې موږ در باندې سر لوړې او خوشحاله شو. سمه ده، همداسې کوم. و دا زموږ زحمتونو ته خو وګوره، زه ټوله ورځ په پټیو کې لګیا یم، مزدوري کوم، خواري کوم، په دې خاطر چې ته درس وایې او ښه ژوند وکړې. پلار دې رښتیا وایي، موږ دا هر څه ستا لپاره کوو. ومې بخښئ، زه دا منم چې کله کله به له کوره پټ واتم، خو سخت پرې پښیمانه یم. له دې وروسته به داسې کار نه کوم، دا مې در سره وعده ده. دا اصل لوبیا خرابه ده، وړې وړې ډبرې پکې دي. کیسرې لرې نه کومه، خلکو غاښونه به پرې مات شي. سلام علیکم. وعلیکم سلام جانداده، څنګه یې؟ ښه یم. ته دې یو وار کار پرېږده، ما ته لږه بوله راوتله. سمه ده، یوه شېبه صبر وکړه. غفاره، راباندې ناوخته ده، لوبیا به دې بیا پاکه کړي. اوس زر شه، ما ته بوله راوتله. بیړه مه کوه زوروره، دا لږه لوبیا راته پاتې ده. یاره که خفه کېږې نه، نو همدا لږه لوبیا هم پرېږده، ځکه چې زه د ولسوالۍ بازار ته روان یم، راباندې ناوخته کېږي. سمه ده، چې دومره شلی نو اول به ستا کار در خلاص کړم. خیر اوسې. بوره درکمه څومره دې پکار ده؟ یوه کیلو، دوه کیلو، نیم من، یو من، څومره؟ یوه کیلو راکه، ډیره نه غواړم. سمه ده. دایم یوه کیلو. درونیسه راکه. خیر اوسې. دایم پیسې. دا خو کمی دي، شل افغانۍ نورم راکه. کمی دي؟ ولې کمی دي؟ ټول بازار کې همدا بیا ده، ته نو ولې ګرانه خرڅوي؟ د بازار حساب جلا دی، زما جلا. دا کلی دی، کلی د ولسوالۍ بازار نه دی. نو څه خبره ده چې کلی دی؟ په کلي کې به څوک انصاف نه کوي. د انصاف خبره نه ده، چې ګرانه یې خرڅ نه کوم، پکې تاواني کېږم، د خپل عجیبه پکې تاوان ورکم. دا خو عجیبه خبره ده. عجیبه به تا ته ښکاري، زه چې تر کلي پورې د دوکان سودا را رسوم، ډېره کرایه پرې لګېږي، نو په قیمت کې به یې خامخا توپیر وي. ډېرو خبرو ته اړتیا نشته، لنډه دا چې بې انصافه دوکاندار یې، بوره دې ګرانه راباندې خرڅه کړه. چې ګرانه ده، لاړ شه او چیرې چې د ارزانه پیدا کړه هلته یې واخله. راکه. څه شی درکم؟ د بورې خلطه مې بېرته راکه، نه یې در باندې خرڅوم. دا خو عجیبه دوکانداري کوې. ګوره، زه هم دوکاندار یم، خلکو ته کالي ور جوړوم، خو داسې کار نه ورسره کوم لکه ته چې له مشتری سره کوې. ستا کار جلا دی او زما جلا. بوره مې راکه، هله زر کوه. ها، دا ستا بوره، ګمان نه کوم چې په دې ډول یې ډېره کې، دوکانداري داسې نه کېږي. لاړ شه او بل ځای وه، زه په تا غوندې خلکو سودا نه خرڅوم چې تر سودا یې خبرې ډېرې وي. یاره غفاره، ډېر قهرجن سړی، په وړه خبره دومره غوسه کېږي لکه چا چې دښمني در سره کړې وي. اعصاب مرا خرابوه، دا ځای ستا د خبرو نه دی، په خپله مخه در ولاړ شه او کار ته مې پرېږده. زه م تا ته محتاج نه یم، بل ځای به سودا وکړم، هېڅ له تا نه کوم. چې نه دې کوله، بیا به اول نه راتلې. اول ځکه راغلم چې بوره په کور کې په کار وه، د ولسوالۍ بازار لرې دی، ګنې همدا اوس مې له هغه ځایه راوړه. زه دې وروسته په تا سودا نه خرڅوم، په مخه دې ښه. زیب له تا نه اخلم، نن به بیبوري گزاره وکړو. ماښام چې د ولسوالۍ له بازار را راځم، ځان سره به یې راوړم. همداسې وکړه. یاره غفاره، درته حیران شوم، ته خو ګرم نه یې چې زموږ د ماشین لاستی دې مات کړی.